او almost 2100 کے جی چکم دی چکم منگر اپ اسٹیمیٹ پر دیٹے من نکڑے دین دوہ منگا گندا وکھا نامن پدیزی کی برآمد کڑا نستا سلا مخدا اصلگ کوانٹیٹی کے وکھا دل ترا سنو را خ گودام کیرا دئی اغ زینہ روڑی او دل تے قیمہ جوڑے او بے باہر خرچن نو دیک زنی ارسٹ من کڑی دی کسانم لیگلی دی اغون او پراپر بے منگ انویسٹیگیشن کو پدیٹے من دے منگ دا کم گندا وکھ جدن دے ڈمپنگ مبارک لگی چې دا مونږ دم کو او دا مونږ خپل زی ته ورسو نو غنه پس په بیا مونږ نور چې څو د کسانو خلاف څه پینلټی یا څه کولی نو هغه مخکې به دینه پس مونږ بیا ایکشن اړو مهرباني.